نوروز پیل بل دی کوچې په تاسو باندې تر ډیره دانی وکی دی چې د خلکو مرسته شوی پیسې خپل جیبونو ته یا خپل د کاروبار لپاره کاروي. جزاک الله خیر. البته دا نیوکې ډیر محدود ځوانان کې خصوصا چې هغه عمرونه کم وي، علمتونه دومره زیات نه وي، ځکه که څوک هم یو اداري په سیستم باندې پوه شي هغه څوک هم تا داسې پیسې درکوي چې دا پیسې وخت لو بیا پوښتنه ونه کړي. مثلا که څوک سره مسجد جوړوي غواړي هغه مسجد وګوري، هغه مسجد ته نوم غواړي یا مسجد عکسونه ګوري، هغه کمیونیټي سره رابطه کې وي، که همداسې څه غواړي، نو هر یو ځل موږ سره د پیسو دپاره دلیل وي چې ولې موږ څوک پیسې راکوي. بل که زموږ پارټنران دي هغوی هلته په افغانستان کې کس لري چې کله موږ توضیح کوو هغه کس هلته وي، چې کله موږ پروژې کوو هغه کس هلته ګوري، موږ دوی ته رسیدون لیږو، رسیدونو کې نمبرونه وي، خلک زنګونه وهي. نو که چیرته خدای ناسته خدای ناسته داسې یو شی وجود درلودلی، موږ هر یو کس زموږ یو ډونر پورې په دې شپږ کالو کې نه پاسېدلی چې ویلي چې ما قمر بنسټ ته پیسې ورکړي دي او ما ته دا کار نه ده کړی. یا د یو ملک نظام که هغه د یوکې چارټي کمیشن دی که همچنان د افغانستان وضعیت عدلیه دی، داسې کوم انتقاد نه، بلکې هغوی ټول موږ تاییدی زموږ کار تاییدی او الحمدلله همدا دلیل دی چې قمر ګوره زموږ د حجرې نه په ګلبا سنټر کې ما خپل حجره کې شروع کړی و په حیث د یو قمر انسټیټیوټ یو دعوتي سنټر. نن ماشاءالله کوم ځای کې دی دا ثبوت کوي چې کوم ورونه پکې لګیا دي هغه اهل ورونه دي، کوم کسان چې موږ سره کومکونه کوي هغوی په دې پوهیږي چې قمر ارزښت څه دی او موږ چې کوم کار کوو بیرته راپور کړو. نو الحمدلله دا دلیل دی چې ورځ پر ورځ زموږ پروګرام غټیږي بلکې وړوکی کېږي. یعنی دغه مسله مرستې چې ستاسو سره کېږي له دې تاسو هیڅ فیصدي نه اخلئ؟ نه، البته د فیصدي اغوستل نه باید واضح شي. صرف نه اغوستل هدف څه دی؟ هدف دا چې یعنی د خپلو همکارانو یا هغه کسان چې ستاسو سره کار کوي هغو ته هم په دې کې ونډه نشته، یعنی هغه د مصارف او هغه هم ترې نه اخیستل کېږي؟ سل فیصده، یعنی سل فیصده چې موږ اداري مصارفات ونه کړی شو چې د خلکو نه واخلو د کوم ځینې واخلو، لیکن د کې ډېر فرق دی. 90% قمر بودجه د عوامو نه ده، 90% بودجه زموږ نورو اورګنایزیشن راځي چې هغه بین المللي دی، یو ان ایجنسیان دی، انټرنیشنل اسلامیک اورګنایزیشنز دی. هغوی موږ ته وایي تاسو لاشه خوراکي مواد افغانستان کې توزیع کوي، مساجد موږ ته جوړوي، موږ نور قانون سرکار کوو. په هر یو ارګان فرق کوي، پالیسي چانه 90% اخلو، چانه 15% اضافه د پروژه کاست اخلو چې زموږ د ځای کرا د کارمندانو معاشات همداسې نور موږ د دا کور کو. لیکن عوام چې کوم پیسې لیږي، چون 20% ډېره کم وي د عوامو، هغه موږ ډایرکټ په هماغه پروژو مصرفو، اداري مصرفات زموږ د نورو پارټنرانو ادرس نه کور کیږي الحمدلله. یعنی لس سلنه تاسو د دوی نه اخلئ؟ نه، مربوط کوي پارټنر پورې، مربوط کوي پروژې پورې، مربوط کوي څومره هغه جنجالي ده، څومره اداري مصرفات پکې دي، څو ځل ته به ولایت ته لاړ شي، کوم کوم که خاورت به چک کړي، کوم کارونه به وکړي، هغه ټول به اداري مصرفاتو کې راځي. نو کېدای شي خو وفتن نه زیاتېږي، وفتن نه زیاتېږي. یعنی وفتن د خلکو مرستو نه هم ستا چې د عوامو نه نه، د یو ان ایجنسیانو او انټرنیشنل اورګنایزیشن نه، د هغوی د پروجیکټ امپلیمنټیشن کاسټ موږ ته اخلو. لیکن څوک چې ماته لګي ماته حقیقه وکړه، یو نیم سل یورو، یو نیم سل ډالر، هغه ډایرکټ حقیقي ته ځي، ځکه زما د کارمندانو معاشات د انټرنیشنل اورګنایزیشن کوم پروجیکټ موږ امپلیمنټ کوو هغوی نه کور کیږي. او جالبه دا ده چې خلط هم دا جالبه څنګه قمر د 15% لاندې، مثلا زموږ بودیجه دې کال کې خبر نه یم خو تیر کال کې تقریبا 3 میلیون سو وه، نو زموږ اداري مصارفات همیشه 15% وي، لیکن کته نور یو ان ایجنسیانو وګوري دی هغوی 50% وي. لیکن موږ اداري مصرفات کنټرول کړی، ځکه زموږ معاشات زموږ چوری کم دي، اداري مصرفات هم کم دي، د خوراکي مصرفات هم کم دي، سفري مصرفات هم کم دي، او چې کومرونه موږ سره کار کوي په کم معاش کار کوي، هغه بل ځکه هم کار کوي څو خپل فامیل سره سپورټ کوي، نو همدا دل چې موږ خپل اداري مصرفات کم کو. لیکن دا به عزت واضح کما بالکل چې ما اکثر خلک ته قمر انجو کې ولینو، ته قمر ولي نه انجو کې، انجو نو مطلب دا ته کول شي ته یعنی عوام سره دې کار نشته دی، فقط یو ان ایجنسیانی او نور اسلامي اورګانیزیشن دې کار دی، صحیح شو؟ بالکل. ته کولی شې 15% هم اداري مصرف واسو نه پښتنه نه کوي، خ جګ معاشات ورکا، خ خاصه بلډینګ ونیسا، خ سفرونه وکا، خو هغه هدف د پاره. مثال درکم، اوس موږ قندار ته سفر زمون الکان وستلی دي سکالرشپ د پاره، الله تاجر ورکی د دې په ځای غوي تیار کې لاچی په موټر کې تللی دي، په بسونه کې تللی دي. لیکن کومنګه په هیزي یو ان جی او فقط کار وکړو او موږ د نو څه اسلامي پرنسپل په کې تطبیق نکو، موږ به تیارو کلا شو د دې په ځای چې ضرورت نوي یا لار کې خطر نوي یا کوم مثلا لار جوړوي صحیح ده، کنه موږ بیا
همیشه انتخابو چې کمترین مصرف کې مو کیږي مغلار انتخابو. تاسو د نړیوالو ځینو بنسټونو ویل ستاسو سره مرسته کوي، ولې ستاسو سره مرسته کوي، ولې هغوی عملا د حکومت سره دغه مرسته نه کوي چې تاسو سره یې کوي؟ خو ګوره، په دنیا کې درې قسمه عمومي ارګانونه وجود لري، یو دولتي دي، یو غیر دولتي دي، بیا په دې غیر دولتي کې دوه قسمه دي، یو تجارتي دي او یا غیر نفعي دي. نو یو غیر نفعي ارگان فقط یو غیر نفعی ارگان سره کومک کولی شي قانوني؟ یو ان سره ډول یو ان یو غیر دولتي دی او غیر نفعی ارگان دی. مثال اغه نشي کولای چې خپل پیسې دولت ته ورکړي. یا یو ان خو غټه خبره ده، زرته اسلامیک ریلیف خبره کومه، زرته د اسلامیک وایسس خبره کوم، زرته ونم ما خبره کومه. هغه قانوني حق نه لري چې یو نظام سره کار وکړي. هغه باید یو غیر دولتي یو غیر سیاسي ارگان سره کار وکړي چې دغه هدف د خلکو خدمت وي، بل هدف نه لري. تاسو ول انتخاب کړی استی؟ پښتنه ده د کې خلک په دې خبر دي چې د قمر نه مخ کې یو ډیر محدود ارګانو په افغانستان کې کار کو، بنگلاديش کې، پاکستان کې، په فلسطین کې ډیر ارګانو کار کو، افغانستان کې نو. چې کله موږ قمر شروع کوو غوږ ده بعضی چې ول موږ شروع کوو غوږ ده خبرې دي، لیکن چې کله موږ قمر شو په دې پوه شو چې ول اسلامي ارګان نه افغانستان کې نشته دي. چې ما سره تماس ونیو چون بدون شک غنه مخکې سفرونه مې کول، خارج ته داخل ته درسونه مې ویلي وو، خلک سره تعلقات جوړ کړي وو، دعوتي میدان کې سره پیژندل مې. هغه ویلي ارګان نشته دی چې پالیسیان ولري، صحیح سیستم ولري چې موږ سره کار وکړو. ځکه ته په دې پوه شه چې یو څوک پروژه درکوي، د هغه سندونه جوړول، د هغه راپور ورکول، د هغه پیسې انتقالول، دا یو چې شرطه دومره یو غټ کار دی چې واقعا غټ کار دی. نو همدا دلیل دی چې بعضې خلک ډیر های اډمیشن کاسټ اخلي، دلیل دا دغه کار ډیر دی. لیکن موږ ټول د موږ داس شرایط ته موږ پوره کولی شو. موږ تقریبا ټول نوه پالیسیان چې هغوی ته په کار وي هغه هم جوړ کړي، سیستم هم جوړ کړو، میکانیزم ورته جوړ کړو، بانکونه هم جوړ کړل په خارج او په داخل کې. نو موږ بهترین انتخاب شو خلک مو ته کوي، لیکن موږ یوازې نه یو. اکثر ارګانونه لکه اسلامیک ریلیف شو په افغانستان کې خپل ارګان لري، اومه ویلفیر ټرسټ افغانستان کې خپل دفتر لري، همداسې نور بنسټونه دي. مثلا اوس فکومی نصیر بنسټ دی چې خلکو سره کار کوي، او ایس آی ڈی د خلکو سره کار کوي. قمر پکې فقط یو دی او موږ قصدن خپل پارټنر کم کړی دي. دلیل دا دی چې موږ نشو کولای ډېرې پیسې وخلو، انتقال سخت دی، تطبیق سخت دی. نو دې لپاره موږ خپل ډېر کارونه کم کړي. موږ کارونه زیات کړو، کالج میاشتې قمر بودیجه کمه ده. اسلامیک ریلیف $40 million بودیجه لري. قمر سمره لري کلنی قمر کال په کال مربوط کوي. مثلا تیر کال 3.5 million و زبې دخی نمبر وګم. زه قمر خو یو قمر نه دی، قمر یو کې جدا بودی جدا، قمر هالند جدا دی، قمر هالند بیا په مراکو کې کار کوي، په نور ملکونو کې کار کوي، بیا قمر جرمنی دی، بیا قمر افغانستان دی. که دا ټول راټول کې نو منظر 3.5 million الی 10 million به خو دې کال کې به کمی. د دې کال د کمښت علت څه دی؟ د خلکو اعتبار په تاسو کم شوی که څنګه؟ نه نه، د پیسې لیګل سخته شوې دي. همدا اوس زمونږ پانډران دي، غواړي پیسې ولیږي، غواړي موږ ته پیسې راکړي چې بار بار پیسې لیږي. هغه انټرمیډیټ بانک چې کوم میس کې دی نیویارک یا بل، هغوی پیسې بهتره جکې افغانستان ته نه لیږي. چې هغوی موږ ته پیسې رانه کړي نو موږ کوم ځینې د هغوی پروژې تطبیقوو. نو همدې دپاره زمونږ بودیجه په کمېدو ده.